السلام علیکم د نیلم طرف نه ټول رونو خويند ته وړي وړي ګلونو ماشومانو ته او سپیشلی مسافر رونو او خويند ټول ته زمای طرف نه ډیر ډیر سلامونه او پروگرام کې هر کله دی امید او دعا سره تاسو چرته مې بالکل ټیک ټاک په روغ جوړ به څنګه تاسو ته پروگرام لا سٹارٹ نو چې ما د خپل سامان وغیرہ سمور خپل خو مینه لري خیر جی نن به تاسو ته میک اپ خایو دای بیوټیشن دی چې اغي به تاسو نن لایو میک اپ په ان شاء الله پروگرام کې زکه چې موسم چینج کیږي څنګه تاسو ګوره سحر وختي وختي انسان پاس نو ملک شانتي اغه ابو هوا چې اغه بدل شو لګه نه بلکې ډیره زیاته بدل شو یخنی کیږي اوس د شپې وخت کې ای سیګان وغیرہ تقریبا بند شوی دی او موسم ډیر زیات خشوي نو موږ تاسو نن پروگرام کې خایو به تاسو به خپل سکن حفاظت په څنګه کوي وسره وسره چې تاسو لاسونه خپې چې کوم دي دا سپیشلی ډیر زیات اهمیت لري چې چپل واچوي یا هر وخت انسان کوټ شوز نشي اچوري نو هغه کې چپل چې انسان واچي او خپې او لاسونه چې کوم وي نو دا چې لک شانتي هغه ډرای نس ورکي نو هغه لپاره موږ تاسو ته نن ټیپس درکو به د دې نه علاوه موږ تاسو ته پارټي میک اپ پخایو لایو پخایو مثال زموږ ماډل هم د بیوټیشن هم راغلي زموږ نور مېلمانه هم دي د دې نه علاوه یخنی چې شروع کیږي تاسو به لک شانتي احتیاط پکوي خپل دی سکن لحاظ سره او خپل نور صحت لحاظ سره ځکه چې کومه بیماری د یخنی په شروع کې سٹارټ شي او سپیشلی زکام او فلو تاسو ته یخنی په شروع کې ولګي نو بالکل جی هغه ټوله یخنی تیره شي او هغه بیماری بیا نه ختمیږي نو لک شانتي یخ اوبو نه لک شانتي پرهیز وکړئ څنګه چې ما شروع کړی زه بالکل فریج اوبه نن سبا نسکم نارمل چې کوم تازه اوبه وي یا لک شانتي یخ ماتی وي مطلب نیم ګرم چې کوم وي نو هغه ستاسو صحت لپاره ډېر ښه سمارټ کیږي مغې سره ډېر زیات سکن هم ښه کیږي او بالکل دا مرې او زکام دا بالکل نه کیږي نو کوشش کوئ چې لک شانتي یخنی په شروع کې تاسو پرهیز وکړئ بالکل ټوله یخنی به فټ فاټ پہ ټیک ټاک وي جمعه سره پروګرام کې مېلمانه هم دي او تاسو زه انټروډوس کوم په ټول ناول بزر اعظم روف طرف ته چې روف نن زموږ لپاره سروړی دی جی روف اوه شکر شکر وعلیکم السلام ما چې روف بیا نشته زه بیا سره فرنج ټوست یا سره جوړو ما السلام علیکم وعلیکم السلام زه بالکل ټیک ټاک ام فټ فاټ تاسو خپل ویور سره سلام دوه کوم السلام علیکم ګران خدونکو ترکاو پور چې زموږ تصویر او زموږ आवाज رسی هغه ټول مینوالو ته هغه ټول مسافر ته هغه ټول وطنوالو ته زموږ طرفه ډیر ډیر سلام علیکم او ما ته نن سبزی ښکاري نو نن ریسیپی بس ده زموږ ویورز لپاره تاسو سره وړي نن کتونکو لپاره ما یو ډیر اسانه او ډیر ایزی او ډیر چټ پټا او ډیر مزدار هم ته کې ریسیپی راوړي نو می سره ویجیټیبل بریډ رول وا ویجیټیبل بریډ رول یس دا خو پکې نوې شان دي نوم دي نوې شان دي او ډیر آسان دي ډیر ایزی دي روف یو ځل ودا سکار کو کنه نور پروګرامز کې چې یخنی شروع کیږي کنه موږ به یو قسم مزیدار شان سوپ جوړو با زبردست ایدیا دی پاره کنه خاصنګ چې موسم بدلی کنه دا خبر وکړه چې موسم سره بیا نور قسمه دغه شان خوراکونه باندې مصرف کوي اثرات پریوزي بالکل چې کله موسم بدلیږي نو هغه خوراکونه چې خلک په ګرمه کې په یخنه کې ګرمه کې کوي یا په یخنه کې کوي نو د یخنه چې کم خوراک ته اوس هغه راوته یعنی څنګه چې سوپ شو یا چې کم فش ته مای هغه خلک په ګرمه کې ډیر نه خوري کنه ګرمه کې نه خوري کنه خو زه خورم ګرمه کې خوري ما باندې اثر نه کوي خلک وکړي خلک په زور راکو ټل کې نه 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 زه خورم شکر دې زما هغه مزاج نه چې هغه بعض اوقات وي چې خله پخ شو یا د سو شو کنه هر چا خپل مزاج وي کنه نو زه ګرمي اخني دا دوړ بس انسان فطرت باندې ډیپندې کنه که تاسو چې د شیز مار لپاره نقصان نه نو ډیفینیټلی به تاسو لپاره بیا نقصان در کوي کنه سوچ کې نو هغه بالکل هغه کار باغ شانتي وکي دا شانتي نو زه مې چې بیا ان شاء الله نیکست پروګرامز کې یو سوب جوړو مزیدار شانتي ان شاء الله هم مزیدار کولی چټ پټا او زبردست سبزی خو لګیدې پکې زه ګرم روغ تازه دا څنګه چلی کنه سبزی ګور تازه دا بس کم دا شانتي دا ګور نن سبا دومره مزیدار شنه پیاز راغلي دومره خولي او د دې په خوراک ډیر زیات اهمیت کې شنه دنیا د خيسته خيسته بالکل هغه لار کې چې هغه سړی ریړه کې روړي کنه نو شنه پیاز شنه دنیا نه اولريډي شنه پیاز شنه دنیا یې کنه شنه خو نه سره خو نه کنه او شنه مرچ کې ډیر مزیدار دي د بریډ بریډ مل روړي دي خان بریډ دا او کنزیم دانه چې بریډ هم نه روړي او وای چې بریډ رول به جوړو مجدا بس بالکل جی تاسو خپل ریسیپی سٹارټ کړو او زه به اخلم یو وړه شان دمه د مې پس بیا راځو موږ سره اوسه Thank you.
جی ویلکم بیک پروگرام کې ځل بیا هر کلی تاسو ته وایو یو ښایسته شانتي سحر دی د خیبر یخ یخ سحر دی او ما سره څوک دی جی میم اقبال بانو ما سره ده نن مې تاسو ته هغې څه ښیي دا خو به د هغې نه تپوس کو خو اول سلام دوا وکړو السلام علیکم میم وعلیکم السلام څنګه یې تاسو ټیک ټاک شکر الحمدلله هفته هم څنګه تېره شوه ډېره بس ښه تېره شوه ماشاءالله نو خو ډېر ښکلی نیوي بلو او ګرین کلر کمبینیشن هم اچولی دی ډیر زبردست ډیر ښایسته بالکل هغه سپرینګ هغه سار اوس لږ لږ هغه لږ لږ راځي نو هغه انسان په ډریسز کې او په کلر سکین چینجز راځي او مېم د تاسو نن داسې ښکلي ډریسز هم راوړي دي او دا دومره ټیبل هم سجو کړی دا تاسو په نن مونږ ته څه ښایې نن ما ډیر خلک راته ټلیفونونه کول وایي چې مونږ ته لکه لږ بیسکس د هو ښایه چې پیسټ د پینټ څنګه جوړیږي په کپړو باندې فیبریک پینټ دا مېم ما تم ډیر فرمایشه بازار کې چې کوم ملاویږي یا دوره وړو کې غونډه ټیوب یو هغه یو ګل د پارم کافی نه کنه نو دا ما چې نن به دغه مو خیو سره سره به د دې ډیمونستریشن مو کو چې کپړو باندې سکرین پرنټ څنګه کیږي او خپل کپړه لګون د مهنت سره او دا سره مو سره کولای شو سمره هسته کول شو خپل هغه پیسې چې دا چې به هر کوم ورکو هغه لږ شانې بچت کولې شو بالکل تاسو به وګورئ ان شاء الله تاسو مخامخ به اوس دا بالکل هیڅ شک نشته میم اقبال بانو وکه یو هغه کې بس اخوا دې خو نه بالکل نه خیسته خیسته ډریس دي دا به مونږ خپل ویورز ته ښایو خو زمونږ چې کومه دویمه میلمنه ده بیوټیشن ده شاهده مظهر د هغې نوم دی بلاسمز نه کوم پارلر دی هغې چلی اونر ده هغې به نن تاسو ته لایو میک اپ پخی نو زه هغې ته ویلکم کوم چې هغې دې راشي مونږ سره السلام علیکم شاهده تاسو راشي او دې سره دې ماډلز هم دي ماډلز دي هغې ته به دې میک اپ کوي با السلام علیکم جی څنګه یې تاسو ټیک ټاک بالکل جی تاسو کینې فلحال کې ناسې چې ماډل تاسو دې خورا شي شاهده څنګه یې ټیک ټاک او شکر دی بهر چکر لګي دو او جی بالکل زمونږ دا ټریننګ دی چیرته تللی وې یورپ ته حاجی څنګه ټریننګ هم خو او ډیر خپل دی مزه وکړه او ډیر ډیر زبردست نن به تاسو ویورز ته څه ښایې نن لایک څنګه دا موسم چینج کیږي بالکل جی لایک دا یخنی راځي جی بیا دا ته نن یک ویورز ته اوخه ما کې دا موسم لا او جی ما دا میک اپ پروډکټس څنګه دا یوز کی ان سکن لپاره دا سیف لپاره دا کم کم سیزونه مطلب چې هغه کاسمیټکس هغه پروډکټس چې کوم سکن لپاره په یخنۍ کې خدي او جی بالکل جی بالکل ګرمه کې بل شانتي وي یخنۍ او یخنۍ کې بالکل چینج دي بالکل او شاهد موږ به تاسو نه دا ټیپ سم اخلو چې څنګه یخنۍ موسم را روان دی لاسونه خپل ډیر ډرای شي کنه جی بالکل او بم ډیر زیات اس کې کنه خو هغه اثرات نه خي بالکل ډرای ډرای وي او چون چون پکې راشي او نیلم مو بس کلم نشي په یخنۍ کې ډیر کنه او ضرورت کې ډیر شي خو چې لیکل اس کې نشي هغه سبا بیا مو به ډیر زیات کړ ما فریج وب بالکل بند کړی په ځان باندې بچي خو نه صبري کنه خو کوي خو ما په ځان باندې بالکل بند کړی کوشش مې دا زموږ لاسونه ډرای شي اصل کې ودې ځان نه پاره تاسو کوم دا لاسونه دا مونږ ټول د فېدې خبرې دي کنه جی نو لاسونه ولې ډرای شي وي دا ولې ډرای کیږي څنګه دی هغه دغه چې دی دی هغه احتیاطي تدابیر چې دي هغه څه دي خو مې تاسو به لکه نن اډرس ضروري دي نو د دې لکه ماته تاسو وایي چې د دې کم کلرز دي دا ماته لګي ماشا الله خسته خسته ډار ډار کلرز دي نو موسم چې څنګه چینج کیږي لکه شاته بالکل بالکل موسم فیشن خو همیشه دی چې کوم شی ډیر افیکټ کوي هغه ویدري باندې کنه سمارل ویلیوز هم شي دغم شي خو او ټایم سره سره فیشن بدلی کی کنه نو وخت سره سره خو لیک چینج راغ مونږ خو موسلی په یخنی کې چې دی ډارک کلرز خلګي کنه هغه لګ ګرمه احساس وکي لګ ګرمي احساس هم بر کوي لخې کنه او اوړي کې دغه بیا ډارک کلرز چې دی دا ریس زیات جذب کوي کنه دا ان مرنه چې کوم شوار ازینو هغه ډیر زیات زر جذب کیږي جی بالکل ډارک سطح چې کومي او لایټ شي نو یخنی کې موږ ځکه چې او چې دا لږ ګرمایي شي احساس هم او کلایمټ چې کوم ویدر چې دی هغه ماغه سره هغه شي زونه خلک هم لکه د زوس دا تاسو کوم چې د کپړو دا کم کټ ستینل سبا دا شورت شي کمیزونه چې کم دي نو لنت کم شوی دی نو تاسو خیال دا به یخنی کوم دا شن کم لنت والے چلیږي با بالکل زه
اوس نن پروگرام هم دې باره کې دی چې زه تاسو ته ښوم چې موږ کوم داسې ماډرن کټ سره لکه موږ کمفرټیبل ډریسز کې څنګه تللی شو نو ما سره څه پیسز شته موږ به دې کار هم کوو دې حوالې سره مطلب دا چې لینت کم چې کم دی هغه به فلحال چلیږي لینت کم به چلیږي لینت کې به چینج نه راځي خو موږ هغې د پاسه کارډیګنس هغې د پاسه ګاون شارټ هغې د پاسه کټ او فلیر والز لکه هغه به پاس پاس پرې راځي او په هغې به موږ هغه کوو کار به هغې باندې کوو شارټ کمیس خپل دغه باندې به سفر کمیس به موږ شارټ لین کې ساتو او بالکل پلین شارټ به وي او هغې د پاسه چې کوم بیا موږ ساچو که نه یا شارټ غوندې هغه چې ګاون شو یا بل داسې کټس والا شارټ شارټ دی یا سلک والا ګاون دی یا څه دي نو ټول امفسایز بچي پاس والا چې کوم ډریس کې هغې باندې به وي ګاون چې نو اول چې کوم راغلو تر لاندې خپو پورې ولې نه اوس خو هاف لین کې او اوس یخنی کې به کوټ سټایل کې چلیږي یا به لانګ کوټ سټایل کې چلیږي بالکل یا به هغه شارټ کوټ چې کوم ویسټ کوټ دی ټایپ کنه هغه به چلیږي مم لکه کوم هایټډ وی فیمیلز او کوم لکه شارټ وی دی هایټډ سره کوم قسم ګاونز لکه زیات خوندي دا ما اوس یو راوړی دی کنه نن دغه د پردې باندې بس پرنټینګ هم کوم خو تاسو ته لکه خیمه کټس کنه جی جی دا وګوره دا یو نن سبا چې شارټ شارټ دی کنه نو دا فرنٹ وګوره دا ما شارټ اغسته دی دا وګوره خو بیک چې کوم مونږه کلچر دی کنه او دغه دی نو بیک یو وګوره شاته ټیل دی بالکل چې هیپ سو دغه کوري کنه چې دغه ځای پردامي او دغه می کنه دا شاته نه چې کوم دی دی لیند چې زیات دی او مخ نه چې کوم دی نو دا کم لیند کې دی کنه لکه کم لیند کې نو مخ نه داسې لګي لکه ټی شرټ ټایپ لګي او شاته نه چې کوم دی دې لینث زیات دا ټیل دی بالکل دا ما بیګا یو ډراما کې مداسي کتلو شرټ او میم او هغه دا شانت لیند مخنه کم غشات نه مخته نه لینث زیات ډیر زیات خپل خاري او دا ډیر خخ کاری کنه لکه مخنه خو ته بیا گاون تا کتاو ګوري دا گاون دا کټ سم داسي دا خو په کار چې ما چولې اوس دا وګوره یو بل دغه دې کنه دا اوس لاندې تا یو سټریټ شرټ دی واچو کنه سټریټ شرټ د پاسا د ستا په شولډرز باندې راشي دا دې ته دا ټول دا بس کټس والا شرټ دی دا وګوره دا دې فلیر ته وګوره او تا ته د دې سره د لوپټې ضرورت هم نشته بالکل لاندې به ته سټریټ شرټ واچوي او هغه د پاسا بدار شي دا دا سې دې لکه دوپټې په شان دا اوس تا ټول شولډر هم په دې کې کور دی دا دې ماشومې ته واچو کنه بیا به تا ته د دې د پټو لګي اچو بچې اپ راشه بچې راشه دی خو لک شانتی زبا چې تا ته بده کټ سو دي دغه پته ولګي کنه چې دا څنګه جوړ دي اېدا راځي دا خدای ته ټول صاحب پهن لې کې دا اېدا دا چې دا کوم سټریټ شي دي دا مخه تا کا دا وګوره دا وګوره دا وګوره بیک نام خمسدار کور دي ساید نام دا او کټن په دا لستوري دې کې راوځي کنه ډیر خېستا او دا چې واچو نه تاسو بالکل دې دوپټې ضرورت نشته بالکل دوپټې غوډې او دې لاندې سټریټ شرټ هر یو ډریس کتا چولې کنه بالکل دې باندې دا نو ډیر ځکه کولې دې باندې لکه امبرایډری وغیرہ خلک کولې شي نو تاسو دا مې ځکه پلین راوړې چې دې د پاسه اوس بس پرینټ پرینټ کوم تاسو سکرین پرینټ کوي ډیر ځکه خېستر ډیر زبردست دې لري بس ډیر زیات خېستا او دې پاسه مېم چې دا نو اوس په موږ ته سکرین پرینټ په خي ما هنګر سکو داري نو دا ډیر زیات خوان بکی او نن سبا موسم هم چونکی چینج کیږي دا هر یو مټیریال کې هر یو کپڑا کې تاسو دا جوړول شي ډیر زیات خولي او مزه کوي دا وګوري دا د سکرین پرنٹ والا شالو نه دي دا یو یو کلاوه او خوا کنه بس دا دا دی باندې سکرین پرنٹ شوی ماته ډیر زیات خلک وي چې موږ ته مېم ته چې موږ ته سکرین پرنٹ خوې ځکه چې باز حجی زرا اعظم دا ټول باز زموږ خويند لري د دې ډیر زیات شوق لري نو دا سپیشل موږ یو پروګرام دا کړی چې د دې کې موږ ټول سکرین پرنٹ په خایو مېم بخای دا وینټرز کې شالو نه چلیږي کنه دا شالو نه دا ډیر زیات سایډ باندې واغستل شي کنه دا وزو خیمه دا شال دی د تاسو ډیر سټایل سره اغستې شي او ډیر زبردست کاری ډیر خپل ښکاری د کې درې کلرز دي درې نه سلور کلرز دي اوس پلین سوټ وي هغه د پاسه کتا سویټر اچولې یو هغه د پاسه یو شم لکه لګي بالکل غونډه بالکل بلش بیا جوړ وي دا نو بیا دا میډم وسره وسره ودا خیو او دا نور بم وسره ور سره خیو د ځان دا راکه د ځان سره اکدمه دا به وسره ور سره ور سره خیم او راځم بز شاهد طرف ته شاهد تاسو بنن مونږ ته سخه میک اپ کې ډی میک اپ ته نن چې ایوننګ میک اپ ها ایوننګ میک اپ ته دې مونږ تاسو ته خولو نن شاهد تاسو لپاره ایوننګ میک اپ پروګرام تاسو خپل میک اپ سٹارټ کړئ ځکه چې ټایم زیات لګي خو ټایم شوی وړې شان دمې نه پس بیا راځو هم مونږ سره اوسه Thank you.
تاسو پروگرام کې اوسل بیا هر کړي وایو ګهمه ګهمی د هر طرف ته الته کوکینګ دلته مېم داس زبردست زبردست مته به اوس سکرین پرنٹ پخې دلته شاهده میک اپ سٹارټ کړي راځي هغه طرف ته ځي شاهده میک اپ کې سکی جی شاهده تاسو فرست سٹیپ چې کوم دی داسې دي چې دا کله دا مخ وینځلې دي دینه پر دینه پس دی اسم نه دی بالکل Then first of all use a primer moisturizing primer ٹھیک شو moisturizer دا خو skin like moisturize کی گئی اور دا dryness نہ کی گئی and the primer دا سے دے کے دا skin tone one tone کے اور دا بالکل smooth skin moisturizer سرا moisturizer دا دے دا primer دے خدا primer دے دے دا primer وی moisturizing primer moisturizing primer ٹھیک شو دا یعنی tool نڑوں بیچ دے دا moisturizing primer با make up دین کوالٹی دا دے کے دا لانگ لاسٹنگ میک اوور یعنی برینڈ شیئر اصل پکار میں دین پس بیادا کڑی دے بیادا سٹک دے 38 نمبر دے بلی پی شی ہیو ویٹیج سکن دانا دے کے مطلب دے ڈارک سکن دے کے دا تا سو بلکل وائٹ نا لگی تا ون ٹون لائٹر دے ٹھیک شو دیکھ پل سکن نا بلکل دا تاسو پرائمر اولا گولو موسٹرائزنگ پرائمر اولا گولو اس سیکنڈ سٹیپ چیز تاسو کم دین تاسو آو جی سٹک لگی سٹک اپلائی کوئے آو جی بلکل بلکل اور دا سکن لائک لاس سرا لاس سرا لکا مکرل گوتی سرا آو جی بلکل دا سی دی جنگ دے سرا دا کلے لائک بلینڈ کی گی شاہدہ مالا میک اپ طریقہ نا راجی میں تاستم میں کانا نو زی چی اکثر میک اپ کوما نو امدغ سٹک اپلائی کوما نو زمائی کی پیچیز راشی دا دی وجہ سوی لکا گوتی بان خوزو چکل پھیلا اوم دا نو آغا شانتی نکی گی دا ولی یا مونگ تجربہ نشتا سنگا چل رہے مپف باندے پیلا گولو سارا سنو کسان شتا کنا گوٹی نا پف سارا بھی دا دے فرسٹ دا لاز گوٹی سارا بلے کہ دا ڈاک سرکل دے دا کم کم دے دا ڈاک ایریا دے نا دا دے سارا لائک کیموفلیج کی لائک آغا کور کی کنا آو کور کی آفٹر دے دس اپلائی سپونج سپونج سارا دا دے بلکل ایون شو ایون شی نو دا لکه چې موږ لګو زما پیچز راځي نو د دې څه وجه وي مطلب دا چې موږ زور سره مګو یا څه داسې څه وجه وي نو داسې دي چې دا دې نه مخکې لایک دا مویسچرایزر لایک دا پرایمر لګی نه دا پرایمر نه دی دا سره دا نه پیچز راشي نه دا لاینز راشي نه دا لایک بالکل ایون سموت سکن شي ٹھیک شو پوه شو خپل خپل سکن کله نه لایک ڈرائی دی یا داسې دی اویلی دے ڈرائی دے کمبینیشن دے کلا تا او لگئی نا دا پرابلم بولتی دا کلا دا پرائمر او لگئی نا بیا دا پرابلم نا تول پرابلم سالف شی آو جی ٹھیک شو تا سو خپل میک اپ جاری ساتے دی بیس والا لگئی بیس ہوتا ہوئی کا نا آو جی بیس بیس لگئی پرائمر او لگو لگئی نا پس بیس لگئی آو چی تھرڈ سٹیپ کم دی اخلی بیا آمگا وسرا وسرا تاستا بخائیو دی ایوننگ میک اپ تے ما خام کے چکم میک اپ کی اگی کپڑیم داگا حوالی سرا چولی دی لیک ڈارک کلر ہے چولی ایوننگ کلکشن چی ڈارک کلر چلی گی تاسو میک اپ جاری ساتے زبر آزم میم طرف تا چی میم تاسو بنن مونگ تا سخائے زمگا ویو وستا بس ورزینا او کیمیکلز یا آغی نامونا او داغ جی آو بلکل میم دا مسئلہ دا نو دا با من خفل ناظرین تا او خوی کسو خفل کور کے دا کار کول غواری نو یو بیسک چکم ریکوارمنٹ تے آدھا جی بلکی سٹیپ بائی سٹیپ او خواہی چاہیے شانتی دا دیتا وی سکرین کیریر دا نامونا زب خفل ریوز تاویم چا دی دا یاد کی کنا سکرین کیریر ٹک شو دا با مونگ لس چمچیا چاو خاجی ٹیبل سپون ٹیبل سپون میم دا لکا دا سی لک ورکی اگر سنگا شرشمو تیل شرشمو تیل پشانتی لکو کی سکرین کیریر دے پانچ دا با لس چمچی میم چی دا تاس طریقہ اس دکی دکا چی ما تا دیر زمان ملگرو ویلو زمان رشتہ دارانو بلکی ویلو دا غیر دیر زیاد شوک تے واغی ویچ دا میم دا طریقی خی دا مطا یوزل بیاو خیر دا لس چمچی مونگ دا سکرین کیریر با چو تک شو اوز با دے که مونگ لس چمچی اوبا چو خاجی لس چمچی سادہ اوبا با چو تک شو جی لس چمچی با اوز میم سادہ اوبا چی دا دی دا چی کم مٹیریل دے دلیل جوڑو لے پارا سکرین پرنٹ دے پارا کم مٹیریل جوڑے پنزر شپک دا بتا سٹیپ بائی سٹیپ خی ات نا جی
لس خجي لس چمچ اوبه شو سکرین کیریر اوبه دبه سمون یا چمچ سره یا دغه سره دبه مون خ میکس کوبه فلکه یو میکس پکو کنه پین دور زیات گرانی او ارسو کی افورد کولی نه دور دور بوتل یو دغه یو پیرا جوړ کې کنه نوستا کافی سات بس دا بیا چلیږي کنه ازما یو اندرور دمه اگر اوري بازار نه غیر ډیر زیات شوق دی سپیشل تاسو لپاره ډیر زیات فرمایش کړو نه ما ته ډیر خلکو وچ کور کې مونږ لا ټایم را کنه سو یو یو کاست نه شم کولی او سار راتلم نو ما میسجونه وکړ مې چې تاسو وګورئ دا پروګرام اوس دې کې دې ته وای سکرین بایندر ها جی سکرین بایندر دا لس چمچ به مونږ چې دا کپړو کې دا رنگ زه هلپ کنه او جی دا د سکرین بایندر ها جی دا هم لس چمچ اچو ٹھیک شو لس چمچ سکرین کیریئر لس چمچ اوبو او لس چمچ سکرین بایندر دا خو بزم زده کما اغا مې مغه ډیر زیات شوق دی اغا بازار نه وړي وړي بوتل وړي اغا بس د سره ختمي کنه بالکل دا دا لس چمچ پکې واچولو سکرین بایندر اوس دا بیا مونږ دا وسره وسره تاسو مکس کوي څنګه چې ایک بیټ کوي اگې چې کوم وی هغه تاسو بیټر باندې بیټ کوي دا شان وسره وسره دا سه سوچو کې تاسو کیک جوړوي سکرین کیریئر سکرین بایندر او اوبو کنه ٹھیک شو جی دنه پس د کې به مونږ اچو یو ګلاس چې دی خاورو تیل ها جی خاورو تیل دا خاورو تیل چې دی دا مونږ په پټرول باندې سکیپ کولې شو ها جی ها د په ځای پټرول مونږ پټرول مونږ کولې شو ٹھیک شو جی ما سره د وخت کې ګلاس کپ وغیرہ ګلاس دا ګلاس په لک خالی کو دا راکې نه خالی کوم د کې به مونږ د کې به اوس زمګه لک شانته هلپ کی ٹھیک شو دا لیک دا سکرین پیسٹ چې دی دا سپین کلر کې راشي کنه لکه کسٹرد پشان ٹھیک شو نو کسٹرد پشان چې کله دا راشي جوړ شي نو دا بدی په ایئر ټایټ بوتل کې لکه محفوظ به ایئر ټایټ کنه چې هغه باندې هوا وغیرہ نه لګي چې هغه دا تقریبا دا ګلاس ډیر غټ دی نو زه دور ډیر هاف تقریبا هاف ګلاس نارمل ګلاس نه دا غټ دی خاجی دا خاورو تیل یا پټرول کنه خاورو تیل یا پټرول پکې تاسو یوز کولی شئ ها اوس کپړو باندې اکثر مارکیټ کې کلرز ملاوي کی هغه یو واش سره هغه کلرز لارج او جی لارج یا نو هغه وجه دای چې هغه کې دی یو کیمیکلی د رشمینو کپړو د پاره هغه ته وایي جیتری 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 او بایندر چې کوم دی کنه دا د کپړې نه رنگ بیا نه بوزي کنه پوښي کنه پوښي دا یو چمچ په دې کې مونګه به جیتری واچو جیتری میم دا لګه زغه ریکا لیکوډ شکل کې لیک سخت دا شری شانتی ورته وای کنه دا ګوره دا دا به سوچ چمچ اچو یو یو چمچ خاجو یو چمچ ها زبردست او میم دا سیزونه لکه دا جیتری او دا ټایپ سیزونه ډیر ګران خو نه پریزي دا ډیر دا کیلو په حساب ملاویږي دور ګران نه دی او چې یو پیر توالې نو ټول کال بستا چلی میم ټایم شوی دی یو وړي شاندمی د مینا پس بیا راځو غور سره زموږ پروګرام ګوره پروگرام کې ځل بیا هر کړي غپ شپ هم جاری ده مزیدار مزیدار چیم هم غټول سکو میک اپ دې میم لګیا د خپل مټیریل تیاری خو اعظم بلک شانتي روف طرف ته چې روف ته تاسو ته ریسیپی خپل خو خیرو تاسو خټ کیږي را خټ کیږي دا ریسیپی کوم ځان سره نوٹ کړئ چې کوم ویجیټیبل بریډ رول لپاره موږ انګریډینټس اغشتي ان تاسو سره نوٹ کړئ اره لپاره ما یو بریډ اغشتي دي ها ما سره او دا غنه علاوه سبزی کې الوګان او دا غي پیسز ما کړی دی واړه واړه کیوبس او کله چې هغه نرم شي بوایل شي دا غي تل قبل لري کو او هغه با یو هیمر سره میش کو دا غي نه علاوه چې ما شین شنا پیاز غشتي دي کو دنه می غشتي دا شنا دنیا او شین مرچکه د بلی کې استعمالوم او ور سره ټکی دلې مرچکه بلک شان استعمالوم مالګه بلک شان استعمالوم او تور مټ بلک شان استعمالوم او کوکینګ ایل بلک شان استعمالوم او بل دې کې کتاب سو غواړي
بوائلڈ ایگز هم پکې اچول شي او دا بوائلڈ ایگز پکې نه چوي چیکن هم پکې بوائل شي چیکن پکې نه رینه او نور مزيدار شي کنه ریشي نو هغه سره بنو هم ټیسټ روف یو دې راس خبر راته اوکي جی دی اکثر دی بیکریانو کې دا دغه جوړکړي وي سو ته وي دینه چې جوړي مانی بندونه ساندويچ ساندويچز جوړ کړی وی کنه هغه هغه بریډ چین اخو دوه حکومت پته دا ټول کټینګ وی کنه سایز نه هغه ډیر زیات سافټ وی دا سو وجوی دا کدا عام بریډ نه جوړی کړي په خاص بریډ وی اسه چي دا بریډ سافټ وی هغه ساندويچ او ساندويچ دا چې کوم دی دا بریډ دی سافټ سافټ وی هغه سافټ زګه وی کنه چې اوس دام سافټ دی ټایم کې اغه ریپ کی کنه پلاسٹک کی ریپ کړی وی تا به کتلې او بالکل ریپ کړی اټول کمال لا پلاسٹک ته څنګه اغه لانګ ټایم نه پاره اغه نرم ساتي ها چې دی باندې هوا نه لګی دا ډېر ټایم پورې نه مطلب دا چې بریډ بالکل فریش راغلی فریش بریډ دی اي په وجه باندې دا او لګونته کی اغه ویټی کی یا لګونته کی ململ کپڑا واخلی کنه لوندا او اغه پر پاس هوا چی لک شانتي ویټ شي کنه او بیا چې دی دا کوم دا ساندويچ جوړ کی دا لک شانتي پریس کړی پریس کایم او دې کې دوه قسمه ملاويږي س ساندويچ وی هغه باندې د سي کوټینګ مونته کې شي او جی کوټینګ یو ځای نو خو سیمپل دا ته پتی انډه کې پینټ کړي او وی فرای کړي نه بریډ کرمز نه سیمپل انډه پینټ کړي وی او وای کې ډیپ کې دوان سره وای کې فرای کې څنګه فرنچ ټوست جوړوي بیا اویل کې فرای کې ٹھیک شو او دا بل چې ویني دا د غشانتي لکه ریپ کې دا ریپ کیا بس غټ کمال چې کوم بریډ دی دا که تاسو فرش کې نه میګ دی چې دا ریپ شی پراتی د غشان پلاسټیک کې دا بډې ټایم پورې ٹھیک شو دا تاسو ګوریدار سره نوٹ کوي خاص د نور نور خبرې تاسو کوم تاسو لپاره خپل ویورز لپاره خالي تاسو خپل ریسیپی سٹارټ کې ریسیپی مخونه خدي کې یو خبره صرف دومره کول غواړم چې دا د سایډونو بزه کټ کوم چې دا براون سایډ دا لیک سخت وي کنه ٹھیک شو او دا سایډونو کوم تاسو مزه آئے کوي که تاسو دا سایډونو بچکی دا سو سایډ تکې لري لګ ګرم ځای کې نوالته کې بدرای شي اینه بیا کرمز جوړی دي او دا سي سایډ ماید نه ګور یخنه موسم دی باران وی کنه او ور نه لګي زما په خیال چې اون کې کې دی او غل او اون کې کې دی غم ډرای کوي ډرای شي بالکل تاسو دا بریډ کرمز چې دی نه وستې شي او بالکل پیسې بچت کړي بس دغه مر صرف سمپل خبر جدي چې کم دومره سایډ زو جدا کم الیکشنو بو کې باغ ډب کوم دا غشن هم دغه شان لاس باندې وګدم هغه به ته واپس پریس پک معنا به تو باسم او زبردست هم دې کې بداغه چې کم فیلینګ دی هغه به وګدم ها او سایډ به واه ٹھیک شته څنګه سټپ بای سټپ به تاسو انشاء الله هو رازم با ز خپل نور ملمنو طرف ته شاهده شازینه شاهده لګیاله میک اپ کین دینه لک شان تاسو کو به مم طرف ته زو شاهده دا تاسو چې کوم بیس اپلای کو اغه نه پستا سو کوم یو سټیپ فرست وان اپلای کړی دا 38 نمبر دی دا خو ویټیچ سکن لپاره ډیر کولی دی دا د سرا لایک کیموفلیج شوی دی او بیا نه پس دا سپونج سرا دا بالکل فینیشینګ سپونج هم لون کو کنه او جی لون ډیم ډیم ها ها ٹھیک شو لیک شانتی لیک شانتی لیک شانتی دا سپونج دی دا لیک شانتی ډیم کی دا بیا دا سکویز کی او دا بیا دا دا او بو دلته سره ټیکا بیا دا داسه دا پهلاو کوم بیا دینه پس نن سبا ولې چې دا یخنی دی یخنی لپاره دا لیکوډ بیس ډیر خولي دی دینه لایک کلا اپلای کیږي دینه پس لایک ستا فیس کې ډیر شاین راځي دا دینه پس کې اپلای کوي بالکل بالکل دا خو کنسیل کوي دینه دینه پس دا لیکوډ بیس دی لوریل کې دا خو ډیر خولي دا روز پیچ کلر کې دی پیچ کلر کې او جی هغه لپاره بیا دا تاسو اپلای کیږي دا اپلای کیږي او بیا دا سپونج سره دا ټول بلند کی ٹھیک شو بلندینګ بلندینګ نه پس دا سیده کې دا پاوډر دی فیس پاوډر دی ٹھیک شو دا فیس پاوډر دی دا برش سره ٹھیک شو ها برش په ذریعہ باندې او دا برش سره ٹھیک شو دا سیده سی ډیر خپل دی فیس پاوډر کلر هم ډیر خپل کریم کلر دی کنه لکه زما ډیر زیات خوښ ماته لاته پوس کوی دا کوم نمبر دی زما نن سبا هو کسو ډارتی او کسو وایټ سکن دی لکه دا معلومه ول ګران دی چې دا سکن اصل کلر دی دا چې کله مې مخو وینځ بیا ټول حقیقت میک اپ خالي او دا ریزلټ ها او دینه پس بیا دا کنټورینګ کوي ها کنټورینګ دا سې دی کنټورینګ دا سې دی کې دا خپل دا چیکس دی دا چیک بون هایلایټ کی ان دا ډبل چین دی کنټورینګ دی بابا تاسو پاوډر والا کنټورینګ پاوډر باخله او جی بالکل دا کنټورینګ پاوډر دی
دا خو مطلب ون کلر کې نه درې کلر کې دا براون دی دا پیچ کې دی او دا لیک شانتي پینک شانتي دی خپل خو خرچ هر یو کلر باندې کنټورینګ کوي انسان نه دا څه دي کې دا خپل فیصله څنګه تا له حساب سره نه دا صرف براون نه براون پیچ اینڈ پینک مکس درې او جی مکس کې بیا کې دا مطلب ډېر لایک ارتفیشل لوک نه دی راځي بالکل سافټلی بالکل ایگزیکټلی تاسو دا درې وانه کلرز مکس او کنټورینګ دا وګوره دا وګوره تاسو داسې ها جی اور دا بیا ها دا کنټورینګ جی ها اینڈ دا وګوره ٹھیک شو دل تنا ٹھیک شو دې کې چی کا کټس راشي او جی بالکل ها او شاهدہ چې کوم لک شاته فیس چې هغه لمبایي کې وی او جی اغیر پارم کنټورینګ ضروري او جی بالکل اغیر کنټورینګ څنګه ال تک دا خو داسې دي دا د اوول شیپ کې دی فیس داسې مطلب دومره زیات ما کیږي بیا دا راوند کې ٹھیک شو اینڈ دا ٹھیک شو دا ځای کې دا لمبای کې کوم فیس او جی دا لمبای کې دی نه دا سپیشلی دا فور هډ کې ها ٹھیک شو اینڈ افټر دیٹ دا چین چین کې کنا نو دا بل مخ پر اغون شي کنا داسې داسې ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو خو هغه کې بم دا سایډ والا کوبا او جی بالکل کې بټ داسې دی ګول ها ګول ګول دا څه نه لمبای کې نه ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو دا لیک شانته داسې ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو ګولای کې ګولای کې داسې تا راوند فیس کې شیپ راشي شیپ پر راوند او جی او جی داسې داسې دا وګور ٹھیک شو خو دا دی چې کوم فیس دی هغه اول شکل کې دی لمبای کې کړی دی او جی دا اوول دی دا اوول مطلب دا سې دی نه کې دا خو وی شیپ دی اوول بینه دا وی شیپ دی نه د لپاره دا ولی زې د کنټرول کړي دی اینڈ السو دا مطلب اوخه لپاره دا کړي دی او دا خو ډېر ضروری دی کې دا وګړه دا د نوز شیپ بالکل نشته دی ها بالکل نشته دا بیا دا وګړه د نوز کنټورینګ وته کوي دا ډېر ضروری دی ما کتری مې دونه غټ غټه فوز یانو هغه کنټرول څه داسې خپل را نری شي کنه دا خو کنټرولینګ نه دا خو بیسیک ټیکنیک دی میک اپ چې دا چلنه ول دغه زمانه بس بیا مزي کوي او جی داسې کیږي ٹھیک شو ها د دې نوز هغه شیپ له شان جوړ شو او بیا دا ټپ ها ټپ به ضرور کوي او ضرور دی ٹھیک شو ٹھیک شو ولې چې دا ډېر نو لایک ټول نه دی شاید یو عجیب کمال یو میجیک دی دا تاسو کنټرولینګ واغی هغه نوز هغه شیپ خپل را پیدا ایگزیکټلی جی بالکل دنه پس بیا دا تاسو دا آیلیشز لګو آیلیشز لګو دلې دي دا د آیلیشز ګرو دي ٹھیک شو دا د سیده کې اول دا لاشز کې اولګي صحیح اور سپیشلی کارنر باندې ٹھیک ٹھیک اولګي ها دی کارنرز باندې ٹھیک شو بیکوز کې کارنر باندې نه بیا لکشن دي کې چتي کې کنه چتي کې ها دا اینڈز دی دوه اینڈز دی باندې بل شاوز زیات لګاوه او بیا اینڈز کې دا داسې پریس کیږي ها ٹھیک شو دا کاٹن برن سره ها دو لگی او سپیشلی دا اینڈ کے ډېر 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 ټولې طریقې سره ډېر نیټ لګېدلې ډېر زبر ها شاید دا راته وای دا آیلیش استری دا کوم ولدی کې هر قسمه ملایو نریم وی ما یو دوه ضرورت لګو اډېر زیات تین وی اغه لکه مخکاری نه چې لکه دی آیلیش نن سبا لکه هیوی ولی لکه فیشن دی ٹھیک شو او د دې کې دا خپل لکه فنکشن دی دا ایوننګ لپاره دی ډے لپاره دی لا ایت تاسو لا باندې لپاره دی یا پارټی ته لپاره دی ٹھیک شو دا افټر اکورډنګ یور لکه فنکشن لپاره فنکشن او بالکل جی بالکل نو دا مطلب چې هغه برایډل لیشز دکاندار نه چوس انسان غواړي ته سوي چې هي دی او کال به واخلو هلو اسلام علیکم ہلو السلام علیکم ہلو جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام زموږ سو خور د کوم ځای نه خبرې کوي جی زه د اسلام آباد نه خبرې کوم ها څنګه یې ټیک ټاک جی بالکل ټیک ټاک نوم سره نوم بخای بالکل موږ ټیک ټاک تاسو خپل نوم خای زمانوم دی تصور دی ها تصور ډیر خسته نوم دی ډیر زبردست نوم دی پروگرام ګوره څنګه تلګي جی بالکل کلی رات لگی منگا صرف سدی دا پارا کال کڑے دیتے لگا پمک دا وسترو دی کنا جی جی دا سسر ہت نگی ہاں پمک بان جی کم فیس بان نے وخت وی اغا سسر ہت جی جی ہاں بالکل فیس بان دے کم وی کنا لگا ڈیر زیاد سی دما یا خور دا داگی دی ٹھیک شو ٹھیک شو نور ستا پوس لرے نہ نہ بس دا صرف دا معلومات ہم کوچ دا بل کس سرے ختم شی ہاں جی تاسو پروگرام گورے تاسو شاہدہ جواب درکے ٹھیک شو جی تھینک یو ڈیر مننه
شاید هغه وی چې مخ باندې ویښتي دا خو نن سبا ډېر زیات اسان شوی دی. کوم کوم طریقې دي چې مخ نه ویښتلی شي؟ فرسټ اف آل خو دې ته بکار دی کې دا خپل هارمونل ټیسټ وکوي. ٹھیک شو. او جی مطلب دا ولې دا څه وجه ده؟ دا فرسټ اف آل دا وجه معلوم کړئ. ٹھیک شو. آفٹر دیٹ دا دوا درې طریقونه دی. فرسټ اف آل دا فیس ویکس دی. فیس ویکسنگ ہاٹ فیس ویکس ڈیر سیف دے نا مطلب سکن لپاره دا نو سائیڈ افیکٹ هغه سکن ڈیلکی کی خونه نو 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 بالکل ٹھیک شو او نن سبا لائک جن کی لائک تھریڈنگ کی لگ تھریڈنگ نا فیس ویکس ویکسنگ ڈیر خدے اور دین ابھی کلا تاسو وای چې کې لیٹسٹ ٹیکنالوجی داخل لیزر ریموور لیزر لیزر جی یو بل کال لے او موږ خو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی زموږ سو خور دو کوم څنګه خبرې کوي جی زوا کینټ نه خبرې کوم جانو ها جی پروگرام کې هر کلی وای تاسو ته کیو پروگرام ګوره خلګي تاسو ته او جی لایو پروگرام شروع دی او موږ ګورو جی سبا کې خلګي تاسو ته هر څه پکې خلګي خدا بیوټیشن چراغلې ده نو یو سوال مونږ پوښتنه کوم جی جی نن څه پکې تاسو پته ده چې ساره شروع شو ٹھنڈ شو لګونه بالکل اور اسپیشلی واکین کې لګ ټولو نه پیلا لګي سردی شروع شي جی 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 سو تاسو پوښتنه غواړئ نو دینه می تاسو کول کې د سکن د پارا نه ټټکاو کوي نو دا مطلب خشکی پر راځي کنه یخنا جی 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 ڈرائی شي کنه تاسو منه کول چې صدا سي یو غدا غړېلو ټوټ کدو کوي کنه ٹھیک شو ته ساينټ افیکټ نه یو موږ دا په کور کې آرام سره استعمالول شو ٹھیک شو جی تاسو پروګرام ګوره پروګرام ګوره جی جی چهره نه خشکی ختمه شي کنه دا لاسونه خشکی چهره خشکی جی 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 دېره فارا ٹھیک شو ٹھیک شو تاسو ته شاهد اخی هغه چې کوم حل دی هغه تاسو ته اخی خو شاهد تاسو خپل میک اپ جاری ساتي آیلیشز پر موږ را لو کنه او د تاسو باندې نور دي د کوېشنز به هم کو خو راځم لکه شانته میډم سایت مم تاسو هغه مټیریال جوړو کنه موږ د سٹارټ کوو کنه مې چې د دې چې یو شی خول بیا د پوره انسان پوره هانستي بیا شروع کی کنه کار شروع نماز کنه خو مې چې دا ما ته ټایم ملو شي او تاسو ته ما ته دې طرف ته دا الکو دا کنه دا چې دا الکو چې دا کوم شی زونه موږ مکس کړ کنه د دې دا بالکل وبو پشان دي کنه ها جی ها دې سره بدا ټیکنس راولي دا بدا سي ډراپ ډراپ اچوي زبردست ها او دا بدا سي راشي لکه تاسو ته بزوخه مچ دې نه بیا وسنګ دغه جوړ شو کنه الکو ټیک شو دا وګوري دا غاړه کیږي وګوره اوس دا هغه دور ها جی او جی ما غوښته ها جی دا دور په اسان سره اوس دې کې ګور دا مومنت نه کوي دا دا اوس ګور وای دا خو بالکل رښتیا مې نه راکړه دا اوس دا اوس مکس کا دی او دا وګوره کدا تاسو کتی شي کیمرا خو لښ دا بالکل او بوي اوسه پوری او چې ال کوې پکې واچولا دا بالکل یو کریم په شکل کې جوړ شو جی ډیر دا خو ډیر زبردست اس لګ لیکو اوس دا موږ سره وایټ پیسټ ها جی او دې نه پس بدا اوس موږ الو او دې کې به بیا موږ پیګمنټس اچو ها جی ٹھیک شو پیګمنټس دا سه دغه په لیکوډ د کلری جی جی او دا جدا جدا ملاويږي نو فور کلرز چې دي هغه پرایمري کلرز دي کنه کم کم لکه ریډ بلو او یلو او وایټ کنه ها جی ٹھیک شو دا چې ته مکس کوې نو د نن تر نو ټول کلرز ټول کلرز دي مکسینګ کوي نو کلرز یلو بلو او وایټ او ریډ ها جی یلو بلو وایټ ریډ دا فور پیګمنټس دي کته اوس ریډ کلر جوړول غواړي نو ریډ ډاټ پکې واچا ٹھیک شو جی کا بلو جوړول غواړي نو بلو پکې واچا ٹھیک شو کابیا ته یلو جوړول غواړي لکه گرین جوړول غواړي نو یلو او بلو مکس کا نو هغه نه بس تا گرین راشي بیا بازار نه بس دې ماره به کلرز وروړې دا دا بیا غټ مونږ په ډېر جوړ کو بلچی کې بس دا بیا ډیفرنٹ دا بیا چې ته سور په کار کیږي کنه لکه فاس کدا اوس ما په کار دی نو زه به دې نه لګون دی یو دوا چمچې والم دې کې کنه ٹھیک شو جی چې سور کلر ما په کار دی سور کلر تاسو په کار دی او دې کې بس بیا هغه واچو ما پیګمنٹ ٹھیک شو نو دا سکرین پیسټ دا اوس په سکرین باندې او مې دا چې دا سپروت دا سختي خو به نه کنه نه نه دا دې کې چې دا خاورې تیل مونږه چولې دي کنه جی جی نو دا دې ته به نه پری دي ٹھیک شو ٹھیک شو اوس دې کې زه یو پیګمنٹ به مکس کوم تاسو به خو ما چې خلک دا ول بس یو واچو ما لکه چې کوم هغه بیا او جی یو کله نه مکس کړی دی لکه هغه کړی مې راوړی ٹھیک شو
دا یو کلر واچوي هغه جوړول غواړي هغه کني مثلا بل کلر مکس کینو اينه یو بل شانتي کلر جوړ شي دا صرف یو ډراپ اچول کافی دي کنه دا ډېر تیز کلري کا یو ډراپ هم تا نه چرته وګورځي د کنه په کور کې او جی نو اب بیا وینځلو وینځلو باندې به ته مخه م پورې ستړې شي ها وا به ته صفا نه کې صفا به نه کې دوه پخ رنگونه دي دا وګوره دا بلو کلر سونه خپل دي سونه خپل رنگ راغی دا وګوره مکس دا خو مکسینګ وشي او بس ها زنا خلق دا الکو پز دا جی 3 او د پزاینو ربر پیسټ ملاویږي یو ربر پیسټ اغم د کیا چولې اغه چولې شي دا اوس ګور دا ماته دا اوس دوه غوندې ګور یو چمچ ما واغست دوه ټیوب تا ته یا په 80 یا په 100 بالکل مې ما کتلې دي په خپل ما کتلې ډیر زیات دا اوس موږ سره بس پیسټ راغ نو نن به زه دوه طریقې خیم یو د سکرین ایکسپوز کول جوړول لګا ګران خبره ده او خلکو ته دوه اکنامیکل نه پریوزي جی جی او یو سټنسل ها جی سټنسل سل لکه دا ایکس ری پشان یو پلاستیک وی دا وایټ کې مرضی کنه نو د کې خپل مونږ دا هغه کې کټینګ کولې شو خپل مونږ جوړول نو تاسو خپل کار جاری ساته او ټایم شوه دی یو وړي شان دمه د مینه پس بیا راځو هم مونږ سره اوسه هر کلی وای هر طرف ته دومره مزر ما نه خودمره فن را کړل دي نو نو انفارمیشنز موږ ته ملاوي کوم کې تاسو وړاندې کو پروګرامونه خو زموږ ټول انفارمیشن نه ډک وی ونن یو ډیر سپیشل پروګرام ځکه چې مېم چې دل اغه سکرین پرنٹ ته سکرین پرنٹ موږ ته خپل ما سره دا ټراوزر دی یو دی په پنسو باندې مېم دا سکرین پرنٹ کړل دي او دا گولډن او سلور کلر کې دي ډیر زیات خو دې نن سبا ډیر زیات فیشن دی د جنکو پس پنسو باندې چا باندې امبرایډری شو چرته چا باندې دا سکرین پرنٹ شوی پینٹ باندې نو ډیر زیات خسته لري مېم تاسو بخپل مخ کې کوم سټپ دی چې دا یو سټپ بس پاتې دی اخیری چې دا خو دا تاسو ته موږ کولو د دې په تاسو دا موږ چې کومه کپڑا باندې کوم کنه دا چې ټیبل باندې به یو غټه کپڑا واچوي خاجي هغه د پاسه چې ته کوم شي باندې سکرین پرنٹ کوي هغه بکې دی خاجي ټیک شو او دې د پاسه په دې باندې موږ چې کوم اوس دغه کول غواړو سکرین کنه ټیک شو دا به ور باندې کیږي خاجي دته بدا سوچ کوي دا سکرین چې دا سه اوچت کینو تا ته لاندې ښکاری لاندې کپڑا ښکاری نو دا به مونږ کوشش وکړو چې دا داسې دغه راشي بالکل چې او زما خو خپل حساب کتابي لایټ مې یغ مې ار یو شی مې برابر کنه کور کې خو دا زه اوس کلک ډیره غلطي پکې راشي لایټس وجه معمولی دغه نو هغه به د دې وجه دا سکرین دې دې د پاسه مونږ دغه پیسټ اچ کوم پیسټ مېم جوړو بلو کلر په کې بیا چلو دا دې طریقې دا صحیح دا وګور دا کوم مونډل تا واچو جی جی دا چې صحیح مکس شي کنه مکسینګ دی شي جی خاجي دا به دل تا مونږ واچو ٹھیک دی دا یو کونه کې ما واچو ٹھیک شو دا یو چمچ ډیر دی مې او دا ډیر شه دی دا به اوس بچم شي ته به واچو خاجي او دا به مونږ د 10 کریپر به 10 لګ 10 اونی سه دا یک نل دا وګور ٹھیک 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 دا به 10 زور سره راکا کې دا دا سه خاجي یو زم پکې چا کوم سپین زاینه دی چې تاسو به خپل کور شي کنه دا به بیا کور شي او جی بالکل دا کوم دغه پاتې وغم کور کو دا وګوره دا به داسې کولاو کې د دې کې بیا به پکې واچوي ٹھیک شو ٹھیک شو ک بار بار چې هغه کوم وایټ زینه دی هغه بالکل فیل شي کنه بالکل فیل شي کنه صحیح دا وګوره دا بیا سکریپر سره جی دا ټول کلر بیا اوچت شي او دا خو بالکل او جی بالکل ذایقیږي نه ذایقیږي نه دا بیا واپس دابی ته استاد ته ودا پته ولګي چې معمولی غوندې د کې کلر هغه شو نور واپس بیا دې ته بالکل بالکل ذایقی کېدل بالکل نشته صرف هغه خپل پرنٹ چې په کپڑا باندې پری خو تاسو مېم خې چې دی باندې سمره کړي فلاور ډیزاین جوړ شوی لري زبردست
دا به بیا داسې لاندې لاس سره چې کوم دغه د کپړه هغه دې باندې ساره کړي. واه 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 واه، دا خو ما یو خپل کمیز روړی وینم، دومره خوند به یې کړو، دومره ښکلی ماشاءالله. میم دا زه اوچتولی شم که نه، نور پرې کوې؟ نه بس دا وشو که نه. دا لږ لوند دی، دې ته بیا لږ ویټ پکار دی چې ولګي نو کلر به دومره ښکلی زبردست. او په زرګونو روپو باندې زموږ دا خویندې دي او دا وړې جینکۍ چې دي دی داسې زونه اخلي، او دا ورته پته نه شته چې دا دومره ښکلی ډیزاین په کور کې هم داسې جوړولی شي. بیا به څه د چا سره فرض کړه سکرین نشته که نه، جی جی او داسې اچوې چې دا بیک کې لګي نه، لکه دا جدا که دا رنګ به واچوي هله لوند دی. سوري دا وګوره ټول خراب شو. جی او تا ته ما وویل چې دې ته لږ صبر وکړه، زه پرېږده دا مال راوړه، داسې د ټول رنګ یې په ټول دغه باندې. میم سوري سوري، ما خو خپل غوښتل ما ول داسې نه کنه، لږ به دغه دا لوندو ټول لوندو کنه. ټیک شو ټیک شو ټیک شو، نه خود نو بیا بل دا ټیکنیکلی اوس دا لاړه، دا لاړه ختم شو. هاي هاي سوري، دا دلته چې پروت و کنه لږ ساتو، بیا هغه سه ټیکنیکل طریقې باندې د خولې و کنه دا فورن بنو چاته. خو خو فورن بنو چې تو چې دا کلر بیا لږ دا کلر خو چې ولګي نو بس دا اوس نه لري، دا اوس نه زیبا، دا دې سه طریقې نشته مېم چې دا نه بس کته ډېرم دغه کې نو دا بیا پاتې شي دې کې کنه، ځکه دا ډېر پرمننت کلر دی. او بیا دا به تقریبا 24 غنټې ته پرې به دې او چت به کې بیا 24 غنټې پرې دې. 24 غنټې نه پس په دا بیا لاندې دغه کې استری ها دا هیټ فکسینګي الټا طرف باندې سایز نه به خدای دا استری به په اومګي اومګي بیا دا هیټ فکسل بس دا بیا نزی بیا نزی. ټیک شو ټیک شو، دا خو ما نه غلطي وشو چې دا ما ته اصل کې پته نه وکنه. ما دا څه چې لکیر سره هندل کا خیر دې هغه نه دی وبې وینې بیا ډیر زیات دا نظر شو مې ما چې څنګه توګه زمانه سترګې نه نه سي ایکسپرت هند سے کومي او سهر د تاسو د دې په نه زه حیران شم تاسو چې هغه رو وېسو کنه هغه دومره خولي دا ډیزاین دا رښتیا خبره ما نظر کو ډیر زیات خولي ډیزاین. بیا یو بل ټیکنیک ته اکور کې چې کومې خوندې نه ست دی او هغه سره سکرین نشته کنه او دا خبره هغه د پر سټنسل زی خاجي نو هغه طریقه به هغه تاسو شته سنسه شته هغه دي ته بیا اوخه خدا مم روړي دي دا صدر نه دي دي باندې مم دا او دا ټول سکرین پرنټ دا ټول سکرین پرنټ دا ټول کولاو کته نو تاسو باندې دې پته لګي دا خون پلاس باندې جو پورا لپټا کولاو خاجي دا دا ټول سکرین پرنټ ته بارډر یې ډیسایډون دا او دا ټول پلاس باندې شوی دی یو خاص ډیزاین دی په دې کې دغه تاسو غور سره وګورئ دی باندې دا نن سبا دا بلډینګونو والا ډیزاین ډیر زیات ان دی دا بازار کې ډیر زیات ګران خرڅیږي مېم ډیر غیره ک ناروا پیسې اخلي نو دا وګوره ک تاسو دا چلونه مېم نه زده کې کنه نو ډیر خولي تاسو به خپل کور کې ځان له مزیدار مزدار خپل خپل شالز جوړول شي مېم چې دا کنه ډیره کوالټیز دی پکې کوشش کوي چې دا سيزونه تاسو مس نه کړئ دا نو تاسو لپاره ورو تاسو فرمایشونو باندې دا یو بل شال دی او موسم چې موږ یې خلی را روانه ده دی باندې او مېم دا پیسې بسونه هغه ترکین سه ګاډي په جوړ شي وی دي ا سامان چې پکې وړي ډیر زیات کولی دي ډیر زبردست دوه ګاډي جوړ شي وی دي او دا نه سبا چې دا کم کالج ګرلز وی سکول ګوينګ او کالج ګوينګ دا چې دین دا اخی ډیر زیات خوخی دا سيزونه او ډیر پیسې په بازار کې ورکی پیسې په بربادي خو غلا تاسو د درځي دا شانته مېم چې کومه طریقه خې دا تاسو فالو کې او یا خپل مېند خويند او مشرانه کې نه او بیا تاسو لاغي جوړی دا عزت کې نو ډیر زیات تاسو پیسې بچت پم کیږي. مو سره یو کال لې کال په واخلو. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی زموږه سو خورده او د کوم ځای نه خبرې کوي؟ یې زه د کراچی نه خبرې کوم. ویلکم کو هر کله وای تاسو پروگرام کې. جی تھینک یو سو مچ. څنګه تاسو ښه؟ بالکل ټیک ټاک. یو تاسو دواګانی تاسو ښه؟ الحمدلله بس موږ ښه یو، الله شکر تاسو دواګان پکار دي. جی بالکل دواګان زموږه او د خیبر ټي وي تاسو سره دي. دا پروگرام تاسو ګوره پروگرام خو خوي ډیر زیات ډیر زیات او نن خو تقریبا ما پرونو ما مطلب چک کول تاسو دا پروگرام ما ته زما مرګري ویلیو. جی جی ډیر زبردست پروگرام لګی تاسو نو ما ته ډیر خوند راکو. ثانک یو میم. پکې سکرین پرنٹ خي دا تاسو شو کوم شته دي سره؟ جی ما ته ډیر مزه راځي چې ما او تاسو ما ماشاءالله ډیر زبردست موږ جې دوه بازارونه کې دوه مدمه پیسې لګاو. بالکل دا خو ډیر زبردست طریقه ده او ډیر میم سټیپ بای سټیپ خي تاسو وګوره او ډیر زیات پیسو بچت هم کیږي او ډیر خولي خولي ډیزاین نه جوړول شي. جی جی بالکل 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 زبردست.
Thank you so much. That is زبردست. That means مطلب. جی جی. جی. او میک اپ شوقین یو کنی ہے میک اپ کو بالکل دل کیا شوق لرم دل کیا شوق بن لے رہی میک اپ شوق کا نا ہاں میک اپ شوق شوق نہ لے رہی بالکل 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 ندین ہم سے اس دا کوے کنا تاس کو زما پروگرام خیر فرسٹ ٹائم کا تو وہ تاس نور پروگرام زو گورے پہ یوٹیوب بانے پہ دے بانے دیر زبردست پروگرام سے زمگا دیر انفارمیٹیو دی انشاءاللہ بس جی ضرور پہ گورو بلکل اب اتمار دا تپوسن کولی بیوٹیشن سسٹر نا جی جی یہ مطلب ہماری بونڈنگ کراو کڑی ہو نو آگے سر زمان دا ویرسی سی بھی کنا دا دیر زیاد مطلب اس غور جی گے دیر زیاد ہاں دے پر سمسلی ہری ام مات ہوا ہے تھا سو اور دے میں خبر دا سی چیری نا سکن چی دے کنا زمان عمر دے 28 ٹک شو لاخو ینگ ہے بلکل لیکن زمان سکن ایک دم مطلب مرجاوشی دیر زیادہ مرجاوشی لکا آگا فیس گلو نے کئی کا نا جی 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 بالکل تاس تب بیوٹیوشن اوخ یہ خود رہتا ہوئے سبق ہوئے جی نا تو بالکل مطلب یہ ہاؤس وائف ہے ماں ہاں ہاؤس وائف ہے ٹک شو ہاؤس وائف ہے بچی وغیرہ مشتا جی بالکل یو زوی میں دیا بس دکا اوزان نے ٹائم نور کا ٹول توجہ مخواہ دا بالکل بالکل نزو پتہ دا کہ پریشان شم نکا لکل زوی اوزان سر ایک گانا وے ماں ہاں کم گانا وے زوی ماں چی مہین دکا سوے بالکل پسور کی رہتا ہوئے بچی سبا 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 کبھی حسنہ او نرازی حسنہ او نرازی او نرازی حسنہ او نرازی ماں پجڑا جڑا جڑا جڑوی حسنہ او نرازی حسنہ او نرازی او نرازی حسنہ او نرازی زبردست دیر خکلی آواز اللہ تعالیٰ در کردی دا سوک نرازی دا رہتا ہوئے ہیں حسن یاد ہوں حسن ماں بل طرف تا سوچ لارو حسن براشی بلکل جی دی سرا زڑا منی سا چی زمان حسن نرازی ماشاءاللہ خزوان ہے لکھ شانتی خپل کیر ضرورت تے لکھ شانتی خپل زان لے ٹائم ورکوے ٹھیک شو بلکل جی مگا شاہدہ سرا خبر رکھو تا سو وہ رہے ٹھیک شو تینک یو دیر امان نجی کال کولو میم چدا سی خیستہ کال رستہ ستا کالو کیو کنا شاید دید خو فورن جواب ور کہ اغیر پا مخ بانے مرجایا ہوا دے او گلو پا کنشتا 28 ایرز دا سکولی شیغا دی فرس بیا بھئی چکے دا اخپل خوراک لکھ دیر خیال ساتی ٹک شوا دا پائی نا دے پائی دا سمپل دا تازہ پائی دا خو دمرا خدے ستا سکن لپارا سکن دے پارا آو جی دے کلتا سکی آو جی جی سکی ٹک شوا دے نا پارا کلتا سکی دا سکن کے گلو راشی بیا دا کیلشم بھی دے دا ہڈیونو لپارا خدے دا سے دیکھے دا خو بلکل نیچرل ریمیڈی ٹک شوا دا سے دیکھے اس وقت لائک یقنی راضی بیا دا موسچرائزر دیر استعمال کی گی دے سرا دا ملٹی وائٹمنز ملٹی وائٹمن کے وائٹمن سی دیر اخکولے دے دا یقنی لا پارا دا زکام لا پارا بھی خدے دا سکن لا پارا دیر خدے دے اور آلسو لیک اومیگا تھری اومیگا تھری دا خو دیر بیسٹ دے دیر بیسٹ دے دے سرا لائک سکن کے دا سے دمرا گلو راشی نا فش آئل والا کے فش آئل والا دا خو دیر کھولے دے دا خو صبح ناشتے نا پس ایمٹی سٹمک نا فول اف سٹمک ٹھیک شو روزانہ یو کیپسول اومیگا تھری سکس اینڈ نائن ٹھیک شو روزانہ ڈیلی آلے ٹھیک شو ڈیرہ میرا بانے دا سے دیکھے دا ہیر لا پارا بھی دے دا سکن لا پارا دے نیل سے پارا دے نیز لا پارا دے دا ستا ایون کے بونز دے ٹھیک شو ڈیرہ میرا بانے جی ٹائم شوی دے بیا دی او وڑی شان دمین دمین پس بیا رازو ہم مونگ سرو سے We'll be right back.
ویلکم بیک پروگرام کې ټول رونو خوین ته ځل بیا هر کلی ویمه موږ ډیر زیات بیزی یو زه خو بیزی نه یم زه خو وسوزګاره ناسته یمه خو شاهده بیزی ده میک اپ کې او میم بیزی ده خپل کار کې کوم چې سټینسلز دي او کوم سکرین پرنټ دی نو راځي چې میم طرف ته ځو میم سره میم د تاسو سره دي دا هغه پندو ته پاره خیمه چې تاسو سره ایکسپو سکرین نشته کنه دا یو فریم دی او د باندې مونږ ارګنز نه ارګنز نه چې د دامه په اوټه کوو کنه ٹھیک دا خدا به دا سکلک دغه کوي چې د سرفیس بالکل لکه خص ډیله نه وي کنه ډیله نه دا پیپر چې د کوم دا سټیشنری په دوکانونو کې ملاوي دي کنه خاجي خا خا د باندې کوم هم ډیزاین چې ته دغه کوي هغه په ډراکا او بیا پیپر نایف کټر نه او جی او باندې دا کټ کا بس خا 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 یعنی سټنسر موږ په خپل هم جوړو دا په خپل په کور کې ار څوک چې کوم هم ډیزاین جوړول غواړي نو دا یو سکرین چې ته جوړ کې کنه نو د باندې ته سل سټنسلز لګولې شي خاجي لکه دا اوس تاسو ته خیمه چې دا سټنسل ودا سوالې دا بده د پاسه کې دی کنه ٹھیک ده او دا ټیپ چې کوم دی دا دې سره بده باندې سکیور خاجي چې دینه دا هغه بار نه راوځي ٹھیک شو کدا موږ سکیور نو کو کنه نو دینه بلنګ بار راوځي او ستټول کپړه کې دا هغه خراب شو ٹھیک شو څنګه چې اوس ما لوندو هغه پرنٹ مې کړو او مار دی اوچت کو دا کوم دا د کینارې دی کنه دا دې سره بده هغه کوم موږ خاجي دا کیږي ٹھیک شو نو هغه ټول خراب شو زما ولا غلطي بالکل نه کې نه خیر دی خو به دا چې خلکو انې رکتل نو دا ډیره ښه خبره ده چې موږ دا سی وکړو لکه موږ دا سی زموږ کپڑا به خرابيږي او بیا به جاړو خاجي دا تاسو سکیور کو بالکل دا دې د پاره چې دې نه رنگ بار رنگ ته بهر وځي بالکل سلور وانو طرف ته میم چې دا اغي دا ټیپو لا ګولو دا اوستا سکرین جوړ شو کنه خاجي ٹھیک شو لکه کم بجټ کې ستا سکرین جوړ شو او دا غا سکرین بیا ته بیا بیا یوز کولې شي کنه ٹھیک شو ها اوس بده نه شي دا رنگ به بار ته نه بهر بنه ځي یعنی کپڑا پرته نه اب نه خرابي اب نه خرابي ٹھیک شو ابتدائی مراحل کې تاسو دا سې کولی شي به ځان په سکرین نو مېم پشان جوړول شي خو نه هغه به کاسلی پریوزي او دم ډیر خښه دي لکه هغه دا اوس غون ما چې دا سکیور شو جی اوس به دا د کپڑے د پاسا دا سه پاس کې د زم په دې کپڑے باندې د ماستریشن در کوم ټیک شو ټیک شو دا به دا سه الټه کې دی او ټیک شو ټیک او دا تاسو ته چې څنګه ما ویل دا وایي چې اس می واغست هم مې یو کال دی کال به واخلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې نیلم باندې بالکل ټیک ټاک یم سوق د مون سره ذاکرہ ریکارډ نزیبی خو زیبی څنګه زیبی تاسو ټول من منو تاریخ کلی وای مونږ هم تاسو ته هر کلی وای ډیره مهرباني پروگرام ګوري ها جی بالکل کو څنګه خوښته دي سره پکې خوښته بس هر څه خوښته هر وای ته سلام جی او نور څنګه خیر دی راوف تاسو ته خیر دی جی ها څه کوکینګ زده کوي کنه پروگرام څه ګوري نه جی زده کولې نه ها ښه خبره ده ټول تو کارونه یې مچیر بای تاسو مننه ډیر مننه بالکل ډیر مننه اوس دکړه زه بریډ رول جوړو من تاسو له ګورې ورته ها صحیح شو زه ویه خان تاسو په پروګرام ګورو ډیر مننه ها ها دا روف پروګرامونه ګور روف ته سپیشلی کال کړی دی ها نه نه ډیر پروگرام کې او کنه دا ور له پروگرام نه ګورې ته پته ده سلام خپل راضي مال خپل راضي بالکل خپل راضي ډیر مننه زیبي تاسو پروگرام تعریف کو ټول تم هر کلی وي ثانک یو سو مچ هم د قشانت کال کوي او زموږ پروگرام ګور ډیر معلومات وي پکې خام هم تاسو خپل دا ما تاسو چې دوا پیګمنټ سیم ملو کې کنه نو پېش کې ما یلو کلر واچو ټیک ده او یلو د پاسه ز بلو اچو ما هغه بلو چې خا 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 دا کلر سره به موږ تاسو دغه راشي گرین کلر به دینه گرین جوشي خاجي بلو او یلو چې مکس کین دینه به دین تاسو په مخ کې زه مکس کوم کنه مهم تاسو ته یو سټپ خې ګوره ګوره ها جی دا وګور او دا خو گرین شو ها کنه دا وګور بالکل اسونه خو کلی گرین دی مهم دا گرین دا دا چې واست لکه دغه کول غواړي شید هغه خپل لاس کې کار دی خاجي چې ته پکې سوره دغه ملاوي ټیک شو ټیک شو او هغه زبردست ډیر خولي دا زه خولي گرین دا څنګه پانو والے گرین کلر نه اګه گرین کلر دی ډیر ښه ښه یلو او بلو ملاو کو نو گرین کلر ته جوړ شو دا وس مېم لګي به ډیزاین به جوړې دي نه
دا اوس پم په دې کپڑا باندې تا خېما او مکسینګ یې خکوي ما نن ارګنز استعمال کړی دا خدای وکړي چې ریزلټ یې خره ان شاء الله ان شاء الله ولې چې ما سره قبل مې شاویلې بل نو کوم په دې باندې لګولې کنه ارګنز مې هم لګولې دا او دې باندې به اوس ان شاء الله ان شاء الله دا ما تجربه کړې دا ای هوپ چې دا خره ان شاء الله ان شاء الله هم اکه طریقه دا ګور استنسل دې لاندې لګېدلې دې کنه او یو مکه شیرې او مکه شیرې دا تاسو ته صرف هغه فرق خېما چې هغه تاسو څنګه کولی شئ ټیک شو ټیک شو اګه طریقه دا هغه سی بسکریپر دغه کې هغه سی بدا کلر وګوره په اوچن کې جی او بالکل او مکا کلر بچته شو او راغه ما خو دا بزایکی خو نه جی بالکل نه یو شیم نه زایکی او دا خو کم جوړوي چې ډیر زیاته مې نه باندې ته یو لاس کمیزونه جی او بالکل بیډ کور زم مې اف بیډ کور پر دې دغه زه خو برایټ دغه جوړو ما پوره پوره شیټونه زبردست بیډ شیټونه بیډ شیټونه دا وګوره اوف زونه خپل را دا وز اوس نه وجته هم دا نه دا خلان د کپڑا باندې ما او کوتا یو غوله ما ډیر خپل پرنٹ راغی دا خو سب خپل گرین کلر دی او دومره زبردست ټینسل خو نورم زیات ټینسل وګوره سور ریچ او ډک ډک کلر راغی اوس ډک ډک راغی ټیک راغی دا کلر ډیر زیات او جی اوس ټینسل دا اوس دا ستا کټینګ پوري دستا اوس هغه د څنګه څنګه کټ کوي او ټینسل جوړول غواړي کنه ټیک شو ټیک شو ډیر زیات خېستا کیمرا به خولې به یو خېبا ډیر خولې به دا کوم خلک د دې شو کې نه کنه هغه د پاره خدا نن یو خزانه ده خزانه ده خزانه ده جوړ کو لکه ګوره ویورز کې به ته د ارتا خیال چې د پروګرام به د چا د خوخي بالکل ډیر خلک ماته دا وایي چې مکه باندې خول او څه فنس خولې زیات دي خو ماته پته ده کنه او دا دې چې د دې خپل مخصوص کسان دي هغه د سور خولې گرین کلر ډیر زیات دي او چې مختلف کلر ما کې کمی سی خو مې چې زبر پدې کوم خطا او یا رول نو ما نه نه بیا بیا نه بس بیا غلطی نه کوم بس دا زما غلطی و هغه ته پته ولګی دا ویور سم پته ولګی دا خو مې هم نقصان نقصان شو نه نه خیر دا څه خبره نه ده چې کوم نقصان قسمت کې لیکل شوی نو مې دا خو یو دغه د کنا ټیبل میټ ته کلاس ته دا نو دا خو چې دی باندې ګلونه ولا جوړ کړي زما خیبر ولا ټول بخښاله شي دا مې معمول ډیکوریټ کو تاسو ته کلر خول چې پیګمنت څنګه ملاري بیسیک پیس جوړ شو دا محفوظ کای یا هغه کې بس کوم هم کله هم دا پیس چې کوم جوړ شو دا سونه ټایم چلی لکه دا خو ټول عمر لپاره او من نه بچ کواله کا هغه کې په کالونو کالونو دا مون سره پروت دی ها جی بیا خو ډیر اسان شو یو غټه بالټی جوړه کوم چې ټریننګ نو بس هغه ټول ټریننګ یا 15 کسانې یا 20 کسانې ماشومان نو یقین کرے دومره دومره ټیوبز ملاوی اپ 100 روپو ملاوی ها بالکل نو هغه هر کلر هر شیډ دا دستا د لاس شیډ دی چې ته کوم هم کلر پکې اچول غواړې لک کلر کم کا لک سیوا کا او مې کدی کې دا هغه شاین ولا څنګه دا ټراوزر مو خپل دا سیلور هغه ګلیټرز مونږ مخ کې پیدا خولې وکړه ها او جنو هم دې نه ګلیټرز مو مکس کړې پراټین او جتري کې مې واچول ها دا دې کې مکس کړل زبردست دا ګور دا سونه خو کلی مېم جوړ کړی دا به سی او دې مېم یو بل دا سوټ ته دې باندې امبرایډری دا امبرایډری سره ما دا غ جوړ کړی دا او سوټ ته بالکل دا یخ نه ما دا شال جوړ کړی دا شال دې ور سره دومره خولي کلرز دي دومره یخ نه موسم لحاظ سره اف وایټ باندې مېم کړی دي او دا یې سوټ دې دا د دې فرنٹ بیک دا هر څه د سکولاول زتیر نشم ځکه چې غټ سوټ دی او تاسو ته بل ډیزاین ښکاری لاندې وتا کوریشی والا لیس هم لګولې دي او ډیر زیات ښایسته دي دا ټول دی میډم کریشن دی او ډیر خولي طریقې سره اغي خي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې جی پروگرام کې هر کله وای تاسو ته تاسو ته هر کله وایم غزاله خبرې کوي جی جی غزاله خبرې څنګه غزاله اسلام آباد موسم څنګه دی اسلام آباد موسم بس په یخېدو دی خیره ها بیمار خو نه نن نس غلي غلي یې بس زه چې خبرې تر باندې پوه شو دي نو بیمار ما اوس می داخلې کې سي اسپ تا وکړلې ها ما ته پته ولګي دا کنه بای ته په خیبر پروګرامونه زمون ګرند دي بالکل جی زمون خو د پاره خو له هر زمون پینا جوړ بیا غالي خکېږي الله تاسو له صحت درکا پروګرام ګورېس سپکې پروګرام دی یو یو نا دا یو یو وخت نه خوند او رنگ غلما نه ول خو بانو کور تر ډیر ډیر سلامونه کوم ډیر مننه وعلیکم السلام او ډیر ډیر هر کله ورته ما
یو پروگرام کې بیا چې را نه شي نو زما زړه خفه دي. تاسو ښه د پروګرام ډېر مسکولې. ها دا ګوره دا زمونږ نه دي، دا زمونږ دغې د دې ډېره مننه چې مونږ یادوي. غزاله دا سکرین پرنټ څه زده کوې؟ شو کوم شته یاره؟ داسې خو دا به زمونږ تروریانو زمونږ موریانو زمونږ د خپلې اقربه به دا هر څه کول، دا ګلکاري دا چاپي اچولو. جی نو اوس مې وکتل، ما به د بانو خور مخکېني پروګرامونه کتل چې دا چاپي اچولې، ما به چې دا مخکېني پروګرامونه بانو را ژوندي کړل. جی بالکل، او ډېر زیات خوند ترې واخلو. دا اوس چې تا سپین کمیسو کوڅو دا خور کو بالکل جی. او نیلم ساسو سوټرا لډیر بیا خوند راکو، ډیره خولي به کاری مننه، ډیره مزه کی کې. او بس په ما ګران یې نو په الله م ګران، په مونږ هم ډیر زیات ګران یې. تاسو مینه د مونږ سره چې مو تاسو دونه خيسته کارو یقین نه بیلنس ته خولي خبرې ډیر خولي. او استاد نور ملمنو تم زه دې دې سلامونه کوم، رحمت سلامونه کوم. سلام وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. مونږ یو کس مس نه یو کس یاد کړه. غزاله ډیره مهرباني، ډیره مننه. تاسو بیماری او هغه باوجود هم مونږ ته کال کو، نو مېم دا مینې کنه زخه زما دې خبره ډېر خوخي وي او دوره خوږی خبرې هم لې دا تاریخ خاصم پارچا خلګي. جی خو لکه دې حقیقت سر د زړه سره دا هر یو دی په کې سوکم نه پریدي ټول سره خپل خپل ځای باندې لې ما بل ورځ زدې غنی بخت هیتابات کې خلک وخت عزیز چرته نیم تلې یو فنکشن نه راتلم، نو ما ته یو روې چې راځه د غنی بخت کې لګواک کو او ته یقینو ک چې زدې ګاډي نه کوزه سم ولا ما قدم د غکړې نو بالکل هاي مې نه مې ما خدای نه غوښتل ستاسو نمبر نه مې په دې خبره کو خو ټایم شې وړې شان دمې دمې نه پس بیا راځو. بیا هر کړي زموږ غپ شپ جاری دی میم سره، ټول سره، شاهد سره. موږ په ویښتو په کلرز باندې خبرې کوو چې کوم ډای کړي دي، ځکه چې دا زموږ فیشن پروګرام دی. جیم ګو بالکل موږ ازادي ده، موږ هر رنګ خبره کول شو، ویښتو هم دي، نیل زموږ دي، آی بروز هم دي، هر څه. خو راځو به شاهد طرف ته. شاهد اخیرا لوک ټول چینج کو، د تاسو میک اپ نه مخکې کتلې و او میک اپ نه پس هم تاسو وګورئ. شاهد دا آی لیش چې تاسو لګولو دینه پس کم سټیپ تاسو دینه پس دا میک اپ آی لاینر دی، کیک لاینر دی، د ویټ لایک اوبو کې بند کوي ټیشو، او بیا دا ساکټ لاین دا ته وایي چې ساکټ لاین دا والا دا او جی دا ټیشو دا صرف ساکټ لاین کې دا ولی ځای کې دا صرف تور لایک کیک لاینر سره دا ساکټ لاین جوړ دی. بیا دینه پس دا براون لاینر دی، کیک لاینر دی، دے سارا بلینڈ کی گی. دا دینا پس بیا دا اگر دا پیچ کلر دے نا دے ڈریس کے بھی دا پیچ کلر دے تب لگ شانتی دلتا یہ ٹچ دینا برکی دا مطلب دا چې دا لاین چې کوم دی دا او جی او جی دا فرست بلیک ٹھیک شو، دین اپس دا براون براون نا پس بیا پیچ پیچ نا پس دا وائٹ دا تاسو ټول بلینڈنگ وکړه دا ډېر لایک اکو لیک شانتی لایک بلینڈ کیږي دا میک اپ نه دی دا لاینونه نه نه ښکاری. ها جی دا دی کې دا بلینڈنگ څنګه کوي؟ کوي برش سره دا او جی برش سره ٹھیک شو دا وګره مونږه سره ډېر مطلب هر طرح کې برش لایک نمبر کے برشز دے دا خو کٹ برش دے دا کٹ برش دا سی دے دا اشلک شانتی دا سلانٹ دے دے سارا بلینڈ کے او جی دا آئی برو جوڑ گی او جی دا آئی برو نا دے کڑے دے نا
بیا دا فلیک شان دی دا شیپ کړی دی ٹھیک شو اوکے اینڈ افٹر دیٹ دا وائٹ کلر کې دا وګوره دین بالکل سلور پکې او سلور رشتہ ٹھیک شو دا وائٹ ہائی لائٹ کې ٹھیک شو او جی دی تاسو سره کې دا دی کې دا دلتا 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 دا وائٹ سره دا وګوره سلور ورته کنه او جی دا وګوره دا هم به کیک لائنر ٹھیک شو کیک لائنر دی او جی دا داسې دي کې دا دا نه دي دا ډېر لایک ټایم سره دا لانګ لاستینګ کیږي ٹھیک شو او بیا دا دا کیک لائنر چې دي کې ډیفرنٹ کلرز راځي او جی ها 20 نه پس لایک 20 کلرز یالو 20 کلرز او جی بالکل هر کلر کې دا شیمر به دي دا بیج لایک میټ به دي دا چې کوم وته هایلایټر وي او جی بالکل جی او بیا دا نه پس دا کاجل ها آیس کې لګې لینو دي ٹھیک شو ان دینه پس دا دا کاجل نه دی دا وائٹ سمپل دا آئی شیڈ دے بیج کلر کے وائٹ بیج لائک مکس دے مکس دے دے سارا دا لان دے لان دے او جی بالکل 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 دا بلینڈ برش پر ذریعے باندې او جی برائی برش پر او لک شانتا سو خے دا او دا گرا ہاں دا ٹھیک شو ٹھیک شو او دا نمبر کاجل لگا او جی او جی نن سبا دا کیٹ آئز لگا دیتا وے ٹھیک شو او دا نن سبا ڈیر ڈیر لائک فیشن دے ٹھیک شو دا گرا دا لاندې او دلته نا تاسو شاهد دا ټیک کړی لکه نا او چې د سرستر کا کولو ښکاری او جی کله دا د دې ځای نه ته ستا لائنر جی لاندې کیږي دا آیز ډروپی کیږي دا چت کې نه دا آیز ری پاس طرف ته او جی اوپر کی طرف اوپر کی طرف کریں گے اوپر کی طرف جتنا کریں گے آیز کھلی ہوئی آئیں گی کھلی ہوئی آئیں گی جی بالکل آیز کو بالکل سینٹر میں بھی نہیں جانا نیچے بھی نہیں ہونا چاہیے بالکل اپ لفٹ اپ لفٹ اپ لفٹ اس سے پھر آیز آپ کی کھلی ہوئی آتی اصل کی داو گورے دا دی اس طرح کی وڑی وڑی وی خودی شاہدہ والدا میک اپ دا سو کس طرح کی کلو دا سی کیمرے تو خیا دی دا اس طرح کی دومرا غٹی غٹی خکاری و میم آئی لیش اس طرح بیا نوری مغٹی شوئی گا نا جی بالکل آگے نا پس ہم کم سٹیپ فالو خو دی نا پس دی دا دی بلش آن دے ہاں جی دا پیچ دے اور بالکل دا اگر دا مکس کلر دے پیچ پنک مکس کلر دے اور دے کے لیک شائن بیشتا دا سری دا بلش آن دے بلش آن دے بلش آن دے دا مکس کلر دے آو جی مکس کلر دے نن سبا دا سی دے زم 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 لبیا والے آو جی آو جی دا سیدی کې نن سبا دا سیدی کې دا زمونږه سټروک دینا جی دینا مخ کې دا داسې داسې کیږي ها اوکي مې بټ نن سو دل اغه کنټرولینګ کړو کنه کنټرولینګ کړې دي ٹھیک شو بټ نن لپاره لایک دا سیدی کې دا روزي چیکس جی ډیر فیشن دی بالکل دا دا وګوره ټول روزي روزي شو خسته شو او جی بالکل ها دا وګوره او جی آیز اور بے سرا دا وګوره لیک شانتی نوز کې بھی ٹھیک شو اور دا ٹیپ کې ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو تاسو شاهد کمال کو اجنیم داسې چینج کړی چې ماته اړوي کین راځي یو کال واخلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کوي چې موږ سره کم زینا زار یا خبر کوم ازرونا حاجی پروگرام کې ته هر کله وایو خاصه کې تاسو ټیک ټاک دی ډیر او ما موبایل ما سره خپل موبایل نشته بل ځای نه راغستې جی بالکل تاسو خبره کوئ شي پروگرام کو خوې ډیر زیات زما پروګرام پخته او زه خو د خپل کور نم ډیر لری مسافر یم نه بس زه صرف تاسو پروګرام ګورم الله مسافری ختمه کا او خیر سره خپل کور ته لاړ شي پروګرام کې دا دوم نه چې موږ تاسو لپاره روړی دا هر صدام کتل دا چې زما ډیر زیات پخ شو او زه هم چې دا زه خپل هم کول غواړم چې زه خپل کور کې ناش هم چې دا کوم ان شاء الله ان شاء الله تاسو دا زده کوئ او یورز بدا سی راشی بالکل جی کال کٹ شو یورز بدا سی راشی تاسو باندې هر څه تاسو درځي میک اپ درځي میم سره چې کوم آرټ ته دا چې ست دی تاسو تخي ک جیولری شو ک دا ډای شو ک هر څه شو نو دا تاسو یزده کې دا ساسي ګران کار نه خو دا چې تاسو طریقه کار شو تاسو خه طریقې سره اوخی څنګه چې میم سټپ بای سټپ خي څنګه چې شاهده سټپ بای سټپ خي شاهده خاج ادینه بس دا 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 بلش ان دی دا خو روزی چیک لاس جوړ کړی ها ٹھیک شو اور لیک شانته دا وګره روز لا بی اینڈ دا ډیر کړی ډیر کړی ډیر زبردست ادینه بس اچھی نن سبا ډیر لایک شیمر لایک گلوسی سکن لایک گلوسی میک اور ډیر ډیر ان دی شاین چیک کړی شاین کړی نا دا دې شاینر دی سکن کلر کے او جی بالکل سکن کلر کے دے اور دا مطلب دمرا زیاد شائن بھی نہ دے مطلب لائک میٹ بنتے دے بٹ لکھ چھن دے لائک او جی ڈیٹ ڈیٹ دا او
مام غوري كنا هاوكي كذا ده هو غوري ده من سبا دير زاد تيكشو وده يا ده برنامج بيا وغوري ها وتشزي هو بالكل تينج كلامه دير خكلي دير خكلي خاري ما شاء الله ما شاء الله ها او دینا پس بیا دا کلا دا آئی میک اپ داغ دینا دا ستا لپسٹک دی بالکل لائٹ لائٹ دی لائٹ دی ٹھیک اور نن دی دا ڈریس دینا پیچ اینڈ پنک دینا پیچ او پنک پیچ او پنک مکس دے دا پیچ اینڈ پنک بلشن کرے دے ٹھیک او دے مطلب دوپٹہ لائک دا سنگ دے ڈریس دے دے اکارڈنگ دس میک اپ اور کلرز پکرا لے او جی اور لپسٹک دے پیچ اینڈ مکس دے مکس دے دے زیاد خوری یو خبر شاہد او کہ چیز ہم کا باس فرینڈ وی فمخ باندې خو میک اپ کی خو چې کوم لاسونه او دا نیک وی مری وی کنا نو هغه او ډیر خیال ساتي ډیر زیاد او جی دی لپاره دا ټول نه اخر کې دا سٹپ کرے دے کہ دا تا کې چې مونږه لایک ویورز دا مطلب جادي کی او یاد دی وته کنا او جی دا ما شاهد خبره کړی چې اکثر زموږ پاین چې هغه مری باندې میک اپ یا کا اگر سیزن پہ اپلائی نہیں کینو اگر بیا مرے کے عمر کے دم رفر کینو او جی تو رخ کاری ولتا سپین کاری دا اوپر دی بالکل خیال ساتے اکثر زم گم دی زیاد خیال چور میں کپے کڑے دیو دا خود ڈیر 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 خیال کرو جی زکہ چ دم را خستہ کاری مخ خستہ کاری پکار دار جلا سنو خپی او مریم خستہ کاری دا دی ضرورت تے چ میک اپ کے نو بیا با پورا طریقے سره به کې هر یو سټیپ په فالو کې او نیک نیک تب ډیر خیال ساتي او جی کې تا لایک سکن لایک اپ فیس سکن اینڈ نیک سکن اینڈ هاند صحیح لایک یو شانتی یو شانتی دی ویګه نا او ٹھیک شو ماشاءاللہ او تاسو دې ماډل یې نوم سره نوم کوم هاي منزه منزه جی منزه میک اپ جاری دی منزه ډیره زیاته خوشاله شرمېږم لګلګا وا بخری یو وړه شان دمه د مینه پس بیا راځو میم کې وزل بیا هر کله وای هم غدوانه میم او زه حیران یم دومره خوله هیر سټایل د دې له رولر له ګولې وی او رولر اوس کولاو کړلې او هغه کې داسې کریم رول مزیدار مزیدار هیر سټایل راغی تاسو هم شانتي او وای چې نن سبا داسې دی کې دا سټریټ بالونه نه وی دا رول کړي دا ډېر فیشن دی نا کله دا میک لایک خپل نه سوري ویسے وینځي نا دا ملک شانتی دا ڈرائی کی او دا موز او لګي با ویسے کې دا بچو مو دکھاو ذرا موز هیر موز اوچ بالکل بالکل ڈرائی وختو باندې او ڈرائی ڈرائی کی او بیا دا الیکٹرونک رولرز دی ها دا او جی غټ غټ بس بالکل رف طریقے سرا او جی بالکل او بالکل رف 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 بالکل او لګي بیا دینا پس دا تاسو میک اپ او لګي اوګي بیا دینا پس کھلا کی دا بیا جوړ کی بس دا سمپل اس پکې ګران نشته خو جی چې سوک ماهر یې هغه کولی شي زه نه شم کولی نه دا ته میجیک دا برا پاس وی کنه دا هر چا خپل ایکسپرتي دا مونا دا مونا دا جی مونا دا مونا دا مونا دا کل مونا راشه او چرته او درو دلته او دریګا او جی چې کیمرا تاسو دا پورا میک اپ دا ډریس هر څه او خی ماشاءالله ډیر خيسته ډریس او ډیر خيسته ویخته او مخامخ کیمرې ته وګوره شرمېږه ما جی ډیر زیاته زموږ خويندو به ډیر سي ذکرې ما ته ډیر زیات سي ذکرله ډیر زیاته خيسته ښکاری شاهده ډیر زبردست میک اپ ډیر خولي میک اپ ثانک یو سو مچ ویلکم او زموږ تاسو د ماډل هم ډیره مهرباني چې هغه کیناسته تاسو دونه پاره ځکه چې میک اپ کې کیناسته ډیر ګران کار وی تاسو کیناسته شي جی بالکل یو سټیپ چې دی اب تاسو فالو کړی وی او که څه پکې نه اخو دی خو کی جی بالکل پروګرام چې ریپیټ کړي چلیږي تاسو ریپیټ بیا کتی شي خو زبر اعظم د تاسو کینه ثانک یو ډیره مهرباني جی زبر اعظم د روف طرف ته روف دا سه مزیدار مزیدار دا لګ ګرم اویل کې فرای کول پکار دي ګرم کې ګرم چې فورن دی فرای کیږي کافی ګرم کې دا من زو نه لري ولي دا مې کیمرې سره لګ نږدې پاتې ها کیمرې سره نږدې پاتې ما یو ما نه پټ کړی دي کیمرامن مان تاکثر وچ دی خو شي دی کنه او چې په اسانه هغه سیشم کیمرامن وای کنه وړي شو ګرم اویل کې دا ځکه چې کم پخلی شي دی کشته نه کنه سر او دا ټول پخشي وی دي پخشي وی دي برډ دی او ما غبرډ دی خو
وبو ولا مزګه ورکړي چې خپل طریقې سره رافول کوو او رافول دې کې هغه ځان اونې سی کنه او مکا برډ چې کوم دی هغه بیا تاسو فرای کې هغه کرسپی شي ها ٹھیک شو نو او دې تبا دا ډیپ فرای کې نه ډیپ فرای کول شي شالو فرایم کول شي بالکل ٹھیک شو او بس لک او پکې لک بچا تاسو ٹھیک شو دې تاسو دا پلیټ کې واچو دا موږ خرو موږ به ټیسټ کوو خو راځو به د مین طرف ته وګوره هغه ځان له میکپ ګوري وي ځونه ښکلی شو مزه زما په ځان یقین نه راځي که نه نو مین دا وګوره انسان بالکل وي انسان یو حسن او جامع سر حسنه که ته سوچو کې دا ټول کائنات د رنګونو نه جوړ دی ما رنګونو سره لوبې وکړې شاید دا رنګونو سره لوبې وکړې تا ښکلي پنک پنک کپڑے اچولې دا هر څه مطلب یو خپل کائنات چې ټول دی د رنګونو یو مجموعه ده دا یو انسان کې دا ټول کوالټیز نشي راتلی هر چا الله خپل کوالټیز ورکړي خپل قابلیت دی د هر چا خپل ګوتې دي لاسونه کې جادو دی پروګرام ټایم ختم دی موږ خوړو پته ونه لګي دا دوه ګنټې په هوا کې تیر شي زه هم تاسو په زموږ د روړو خویندو لاس میسج ورکوي چې ایته فائدہ واخلي بس بریفلی میسج دا دی چې خپل ژوند رنگونو سره لوبي کوي د دنیا حسن ګوري زړه ته لکه خه انرژي ورکوي انسان لا او هلدی هلدی اکټیویټیز کې تاسو بس ویلو اگین د دې کې خپل ډیر خیال ساتي خپل سکن لا خپل لایک کور لا ټول لایک ممبرز لپاره اند السو لایک بی هپی ایوری ټایم بالکل بالکل ډیر ښه خبره تاسو دوانو میم تاسو خو ما سره راځي په پروګرام کې ناس خو بیا تاسو ډیر مننه او شاهده ثانک یو سو مچ تاسو ری ماډلز تاسو ډیر مننه چې پروګرام ته راغلي دونه خو میک اپ تاسو خورو ثانک یو ډیر مهرباني جی روف جی تاسو هم ډیر زیاته مننه ثانک یو مهرباني خوشاله اوسه زمونږ لپاره خوراک لپاره تاسو نه ویني سيزونه جوړه ده اکثر ویم چې دا روف شی به ختم شي کنه بالکل بالکل ان ټایم بالکل ریډي بالکل جی او بس ټایم چې کې بالکل ختم دی خو صرف زبدا وې ما زبا هغه خويند ته چې ځان له ټایم ورکه که تاسو بچی دي که کور دي که هر څه دي خو صرف اغه له تربيت کې ډیر خه کردار ادا کوي خو غټه خبره دار چې تاسو خپل ځان لم ټایم ورکه چې ځان له ټایم ورکه تاسو بالکل ډیپریشن ټینشنز باندې راځي او بالکل یو خوشاله لایف پته رول شي دې خبر سره نیرم تاسو نه اجازه غواړي نیکسټ ویک به بیا راځو ان شاء الله الله پامان